اوس منګه احادیث شروع کوو. دین وړاندې منګه په دې د حدیث په فضایلو باندې خبره کړې وه او د هغې باره کې منګه تقریبا یو فضیلت ذکر کړی. اوس حدیث مبارک بس مختصر یاد الفکر دی، مختصر حدیث مبارک کے نبی کریم محمد ربی فرمائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انما الاعمال بالنیات. دا عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت تے وید اللہ پیغمبر فرمائلی دی چی دا اعمال دار مدار پسبانے پنیت باندې. دا حدیث امام بخاری نقل کړي. دا اعمال دار مدار پنیت باندې موقوف دي چې څنګه انسان نیتی هغه شانته د انسان دا خپل عمل به انسان ته سله ملایي چې په کم یو نیت انسان یو ځای ته ورغی او یو عمل یې کو دا غي سله او بدل انسان ته خپل نیت مطابق ملایي. نه هر انسان چې کله یو کار کوي نفقا دا چې دی پاغې کې نیت پکې مست دی، نیت چې نیت پکې دا خالص وي. ځکه ابن کثیر رحمت الله علیه فرمای وان للعمل المتقبل شرطین، هغه عمل چې د الله کریم په در کې الله تقبلي ایدا پر دو شرطونه دي. یو ان یکون خالصا لله، یو باندې کې اخلاصي، او دویم دا پیغمبر په طریقه باندې سیده نو دې کې به کوشش دا کو زمونږ نیتونه سي په هر کار کې زمونږ نیتونه هغه صحیح وي او نیت زمونږ روغي. نه حدیث سره مختصر حدیث دا ورسې یاد ہے. عن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انما الاعمال بالنیات رواه البخاری. دا عمر نے روایت رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی و رسول اللہ مبارک فرمائی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ دا ټول عملونه دار مدار په نیت باندې موقوف دي. نیت باندې سره موقوف دي، نه په هر کار کې نیت سره اعتبار دی. نو دا یو حدیث شو، دا مختصر یاد دسی وای انما الاعمال بالنیات کا سند دی وسند وړه بهتره دې ته سند وای. عن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انما الاعمال بالنیات. عمر نے روایت رضی اللہ عنہ فرمائی وہ رسول اللہ مبارک فرمائی دی اذا اعمال در مدار پنیت باندې موقوف دي. سیدی کنه ودا یو درس شو خبره ده دا ځکه خپل مزدکر ماشومان ته مزدکر کور کې مشران ته مزدکر مرګور سره شي. سید ان شاء الله زړه واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.